الرحمن الرحیم نن په دې ویډیو کې کلاس 9 میث کې ایکسرسایز 5.1 کې کوېسچن نمبر 5 سولو کوو. د دې نه مخکې ویډیو کې ما تاسو ته کوېسچن نمبر 4 په ډیټیل کې سولو کوو چې څنګه به موږ سولو کوو. لکه ما چې تاسو ته وویل د دې نه مخکې چې موږ به د یو سکویر برابر کړو د بل سکویر به برابر کړو. نو دغه شانتې دې کې هم د لومړي سکویر واخلو. لومړي سکویر 2x + y او دا هول سکویر به واخلو ځکه چې دا موږ سره د 2 چې کوم دی د مادن نه بریکټ کې ولیکو نو بس بل بریکټ به موږ دا جوړ کړو. دا شان اخیری سکویر به واخلو پلس 5 او دا به څه شي زد هول سکویر به واخلو دا به هم سکویر واخشي. صحیح شو. بیا مینس کې ماینس فارموله ده نو ماینس 2ab به وسلو. ماینس 2a موږ سره شته 2 ده x + y به په خپل ځای راشي دا a شوه. ټوټل a ما ولیکله دا ټوټل a ده وګورئ ټوټل a مې ولیکله او b موږ سره څه ده هغه موږ سره 5z دی نو 5z به راشي. اوس لومړی واخلئ اخیري واخلئ او په مینس کې فارموله یوز کړئ نو 2 × x + y او اخیري موږ سره څه دی خو ماینس فارموله وي ځکه چې ما تاسو ته ویلي دي چې دا به موږ سره همیشه دپاره هول سکویر خپل ځای راځي. ماینس والا ما ولې یوز کړه موږ سره فارموله دا ده چې a سکویر پلس b سکویر راشي ماینس 2ab به برابر په مینس کې دا به همیشه دپاره دا به هم پلس وي دا به هم پلس وي د دې سره به هم پلس وي او د دې سره به هم پلس وي سر کې او دا منځنی چې کوم دی دی به ماینس دي ځای کې دا دوه فارمولې موږ ویلې دي ټیک ده. نو دا ما دا فارموله یوز کړه او دا منځنی ټرم مې ما سکویر کړو. نمبر چې کوم 7 دی هغې ته وګورئ همدغه طریقه ده په دې کې به تاسو داسې چل کوئ چې a سکویر او ماینس b سکویر والی فارموله به موږ یوز کوو. a سکویر ماینس b سکویر څه برابر وي د a + b × a - b برابر وي نو دا به موږ یوز کوو دا فارموله. دې کې به تاسو څنګه چل کوئ دا 4 ټرم دی نو دې کې اکثر ماشومان کنفیوز شي چې دا به موږ څنګه سولو کوو. بس دا یاد ساتئ دا فارموله به یوز کوو د دې مطابق به زه اوس چلیږم. نو لومړی به تاسو ځان ته دې سکویر پام کې جوړوئ نو څنګه به سکویر شي د ده سکویر به واخلئ او د ده لاندې به هم سکویر واخلئ او دا به هول سکویر واخلئ د ده سکویر هم واخیست د ده سکویر هم واخیست او دم یا داسې چل وکړئ بیل بیل سکویر واخلئ x 4 دی نو x 4 په ځای تاسو داسې هم لیکلی شئ چې x سکویر د پاسه پې هول سکویر به راغلی. دا شان y 4 دی نو دې ځای کې داسې چل وکړئ چې د ده لاندې y سکویر ولیکئ او هول سکویر واخلئ بیا د هغې نه بعد دا یو سکویر دواړه لر کړئ او دا یو سکویر سره ولیکئ دا موږ داسې لیکلو ټیک ده. دا شان ماینس y سکویر ډیوایډ بای x سکویر به راشي دوه سکویرونه دي د یو سکویر به راشي ټیک ده. اوس د دې نه بعد یو پېره به پلس ولیکو یو پېره ماینس همدغه طریقې ده خو دا دننه ټرم ته به موږ څه نه وایو دا سکویرونه به پرې راځي دې کې دا سکویر د ده لاندې نشته دننه بل سکویر پکې نشته دا خو دې د پاسه بل سکویر دی نو دا هول سکویر دی دا چې کله هول سکویر وي داسې به وي خو دا هول سکویر دی اوس دې کې دا هول سکویر دپاره به موږ سره راشي او دا دننه سکویرونه به په خپل ځای راځي یو پېره پلس ولیکئ یو پېره ماینس نو پلس y سکویر ډیوایډ بای x سکویر به راشي دغه شان دا بل به موږ سره x سکویر ډیوایډ بای y سکویر او ماینس y سکویر ډیوایډ بای x سکویر. اوس د دې نه بعد دې نور هم کولی شئ تاسو دا سکویرونه ختم کړئ د ده په ځای دا هول سکویر واخلئ دا هول سکویر واخلئ دغه شان دې کې دا سکویر ختم کړئ دا هول سکویر واخلئ د a سکویر ماینس b سکویر دوباره جوړ شو نو x ډیوایډ بای دا یو ټرم به په خپل ځای راولئ دا یو ټرم موږ سره په خپل ځای راځي او دې کې به دا ولیکئ x ډیوایډ بای y پلس y ډیوایډ بای x یو پېره پلس شو یو پېره ماینس x ډیوایډ بای y او ماینس y ډیوایډ بای x دغه طریقې ده ټیک ده. په دې باندې دا موږ سولو کوو. کوېسچن ګیون دی 2x سکویر ماینس 288 دا به څنګه کوو د دې نه به مخکې نه موږ 2 کامن واخلو بیا به موږ سره فارمولې د دغه جوړ شي دا اوس چې ما درته وکړه 144 به شي. اوس به څنګه چل کوو 2 به موږ سره په خپل ځای راشي دا به موږ بیل سکویر شي او دا به موږ سره بیل سکویر شي د 12 هول سکویر شي. اوس یو پېره ماینس کې ولیکئ یو پېره پلس هغه فارمولې یوز کړئ a سکویر ماینس b سکویر ایکول ټو دا موږ سره برابر دي د a پلس b انټو a ماینس b برابر دي دا به ولیکو نو یو پېره پلس ولیکئ یو پېره ماینس یو پلس ولیکو یو پېره ماینس څنګه x پلس 12 په شو x ماینس 12 دا سره انسر شو ټیک ده. دې بل ته وګورئ نمبر 9 دی دا هم دغه طریقې سره به وکړئ دا به موږ سره یو د دې سکویر به هم جوړ شي خو د دې کې وګورئ تاسو وګورئ د دې سکویر هم دی د دې سکویر هم دی خو دې موږ سره پلس پلس پکار دی د دې نه به موږ څه وکړو ماینس مې د کامن واخیسته ټوټل د دې درې واخله دا به یو سکویر شي پلس وي سکویر به شي او ماینس دی به ماینس شي ماینس 2ab به شي. اوس دا a سکویر پلس b سکویر ماینس 2ab خو جوړ دی دا به موږ سره په خپل ځای راشي 1 سکویر او ماینس دا به u ماینس b هول سکویر شي یو پېره پلس ولیکئ یو پېره ماینس نو u ماینس b به دننه به په خپل ځای راځي بریکټ والا به په خپل ځای راځي او 1 ماینس u ماینس b به راشي دا تاسو سره انسر شو.
ټیک ده. دغه شان دی. بل ته ما د دې نه مخکې ویډیو کې ما سولو کړو، تاسو هغه طریقه بیا هم کتلی شئ او څه ګران پکې نشته. بیا هم تاسو په دې کې څنګه چلو کې د 5ab هول سکویر بشي، هغه شان دې کې د 2c هول سکویر بشي او بیا -2ab به واخلئ. ab موږ سره a دا او b دا دی 2c ده، او بیا -4d هول سکویر بشي او دا نه بعد یو بیا ریپلیس ولیکئ یو بیا ماینس، دغه ستاسو انسر شو. ٹھیک ده. که ستاسو دا ویډیو خوښ شوي ملګرو سره شیر کړئ پلیز. تھینکس فار واچینګ.